اقسم بهذا البلد قسم خرم پدی خار دا البلد نا مراد مکہ مکرمہ دا او ای حبیبہ اولی با قسم نخرم وانت حلم بهذا البلد او توسی دن کے دی خار دا خار قسم دیر مبارکو استاسو انتی عظیم شخصیت چی دی باشندہ اسی دن کے نورم پدی خار کی زیادت راغ مکہ مکرمہ دا حل یاخذ حلول نہ مشتق نو دا پا مانا دو سیدو رازی یعنی شہر او خار دا مکی دا خواسم مقدس و محترم او چی بیا پکی تاسم حبیب او سی گئی یو مانا دا با علی چی حل دا حلول نو علی وانت حل بهذا البلد او توسی دن کے حبیب دے خار یادے کی دا حل مشتق دے دسنا دا حلال والینا دا حلتنا مشتق دے او اغیوشی حلال گنلو توئی اللہ وی وانت حل بهذا البلد او استاوینی تو یول حلالی گنلی شویدی پدے خار کے اللہ وی حبیب دا خواغ خارو چی کافرانو د پلار قاتل و پکی وجلونا چرا دا حرم شریف دے وګوره زما د توحید د بیان د وجنا دور دشمنی تا سرو کا چې ستاوینو تو یولو ته په دې مبارک خار کی تیار شي وانت حل بهذا البلد او ستا بیزت یو قتلول او غوینی تو یول دې کافر حلال غنلی دی بهذا البلد په دې خار کی نو یادا حل فمانا دا ساکننو ککل دا حلول نشی او کد حلت نشی نو دا معنی وا وانت حل بهذا البلد او یو معنی علماء دام کړی دا وانت او تچی حبیبا حل تا دا پار لک سات دا پارا جنگ بحلال کریشی بهذا البلد پدی خار کی کلچ نبی علیہ السلام مکہ مکرمہ فتح کولا نو لک سات دا پارا دا قتل و قتال اجازت او بیا اللہ حبیب خطبہ ہوئی وی خبردار شہیدہ خار محترم دے مخیم پری کی جنگ حرام و رستم دے او مال دا لک سات دا پارا اللہ اجازت کرے وی آئندک سکرازی او پدی خار مبارک کی قتل و قتال کی نو تاسو بولوائی چا اللہ خل حبیب تا دا لک سات دا پارا حلال کرے و تعالیٰ کو اجازت نہیں کرے ووالد وما ولد او قسم دی زما په والد چې آدم علیہ السلام نے وما ولد او دا په اولاد لقد خلقنا الانسان فی کبد دا جواب قسم الله وی بشک پیدا کړی موږ انسان فی کبد په مهنت او په مشقت کې دیو محنت کوي اوس د چا محنت هغه سبب جوړ شي د اور د دن کېدو او سوک محنت د ایمان او د اعمال صالحو کوي نا الله سبب جوړ کی د دن کې دو د جنت بیشک پیدا کړی د موږ انسان فی کبد په محنت کې په مشقت کې آیا سب آیا ګمان کوي دے الله یقدر علیه احد دا چې هرگز قادر بنشي په دوانی او تن دې سوې ما و دوباره سو پیدا نکی یقول وای دے اهلکت مال اللبدا مال گولے دے مال ډیر په دشمنی د نبی علیہ السلام او د دین کې اهلکتو اے علی عداوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مال اللبدا لبدن فمانا د کثیرن دے وایدا کافر اهلکت مال اللبدا لگولے دے مال ډیر په عداوت او دشمنی د نبی علیہ السلام کې ایحسب ان لم يره احد آیا دے گمان کئی چگنی نوی نی دلر آہا دنیاوتن علم نجعل له عینین آیا ندی گرزولی مونگ دا پارا دوسترگی اللہ ایدن مونگ سترگی ورکڑی ولسان و شفتین او جب او شنی ولسانا جب مورکڑی و شفتین او شنی مول ورکڑی دا سترگی او دا جبا او دا اندامون دا مدل سر پار ورکڑی چرے و پدی دین ہدایت حاصل ہے وحدیناہ النجنین او بیان کری دی مونگ دتا دولارے
یو لار د دین د جنت او الله د ملاوي دو او بل لارا هغه کګه لارا را چې پاغه بده د مقصد نه خطا شي فلقتهم العقبه نو دا سنرا فلقتهم العقبه ندے ور داخل شه دے عقبیتا پس ندے اوڑے دلے دے پغنڈائی باندے اقتحام ستوئی پزور پیوشی کی ور داخل دل دیتا اقتحام وئی او عقبہ سلوئی اغا سخت لارا چی پغر کیوی یا پا سمندر کے چی پاغیت للگرانوی نگور نیک اعمال مشابه کل دا عقبی سر او چون کی پاغیت لل دا نفس و دا خواہش نا خلاف دی نراغین تعبیر پا اقتحام سرو اقتحام وی پا سختی سراو پا زور سریوشی کی دن کی دن او عقبا اغا سخت لارت وی پا غر کی فلقتهم العقبا نن دے وردن نشے دے پا اغا سخت لارت غر ندے وروڑی دلے دے العقبا پاغ سخت غنڈی او پا سخت لارے چی پا غر کنا وما ادراک مل عقبا او سشپو کو تالر چی سراغ غنڈی او دے رئی فک رقبت اغازادول غلامنی فک مانا و اخلاصول دقید فک رقبت ازادول اخلاصول غلامنی اے یو غلام دے او د چاپ قید کی دے او د چاپ غلامی کی دے نو پیسی او لگے او اگر اخلاص کی یادی ایک امام قرطبی ہوئی یا تے مراد سدی خلاصول د نفس دی او د نور دی بیجتناب المعاصی و فعل الطاعات نیک کارونو کی او د گناہن نزان بچو ساتنو فک رقبا ازادول د سٹ دی د زان او د بلورنا نو د اورنا بسٹ پس خلاصی گی چر اللہ نا فرمانے انکے او نیک اعمال کے او اطعام یا طعام ورکل فی یوم پاغورس کی زی مسغبا چاغ خاوند دلگیوی سخ فقیر پکیوگے او تگے او پدا غرض ولا طعام ورکے یا طعام ورکل فی یوم زی مسغبا پاغرض دلگی کی یتیمن یتیم تازا مقربا چی خاوند دخل ولیدے او مسکینن یا مسکین تازا مطربا چی خاوند خارو دے پخارو کی پروت دے دور سوکنیشتے چی خارو نے را پورتا کی نیکورشتا نیسزیشتا چی دے خارو نا پیزان بچ کی ثم کان من الذین آمنو او بیا دے وی دا حق کسان چی ایمان روڑے دے اے سرد دی اوصاف جمیلونا چی دے دغا اوصافم پکیری وی دے دا کسان چی ایمان روڑے وتواسو بالصبر او یوبل توسیت کئی پا صبر وتواسو بالمرحمہ او یوبل توسیت کئی پا رحم کولو دا اللہ پا مخلوق یوبل لو دا اللہ پا مخلوق رحم کوئی اولائک اصحاب المیمنہ دغا کسان خاوندان دخلاص دی اللہم جننا منہ والذین کسان کفروا چی کافرنی انکار کرے بی آیاتنا زمین آیاتننا هم اصحاب المشعمہ ندوی خاوندان دگسلاس دی علیہم فدوی نار اور مؤصدہ داغی دروازے بندی کڑی شویوی داغی دروازے بدئی پسی بندی کڑی شویوی اللہم لا تجننا منہ